زړه دا د مینې خاپیري به درنه وباسم تا کې مستی شوې مستی به درنه وباسم زما غربت پورې خندا مه کوه وخت به راشي د خان بچیه دا خاني به درنه وباسم زما غربت پورې خندا مه کوه وخت به راشي د خان بچیه دا خاني به درنه وباسم په لاس به راشي خدای به یې ګیره کړي د باس پنجو کې ځوانۍ د ټول عمر نیستي به درنه وباسم ستا زما په زړه خښتي نو ستا خو ورته لاس نه رسي ستا خو په خپو کې دي ازغي به درنه وباسمه ستا منم ضرورت زیات دی ډېر علم درته رامات دی او چې ته چا سره نه یې خلک وایي دی میرات دی خو دولته څو څیزونه داسې هم شته چې ستا زوره ډومني نه سپینه او توره ډومني نه اوبه او وره ډومني نه که ته دومره زورور یې که ته دومره بختور یې که ته دومره متبر یې ځای او کار خو راله وکړه دا سینګار خو راله وکړه دا پیري راله ځواني که را واپس مې زندګي که مور او پلار راله ژوندي که یو هندو خو جنتي که دا کار نشي کولی دا سینګار نشي کولی د چا زړه کې د چا زړه له لګلار نشي کولی نو بیا ته زورور نه یې په هغه زورور نه یې نو بیا تش د شګې بندې لکه اوبه زورور نه یې چې په ما یې سکار نشته نو په تا یې سکار نشته په دروغو پسې نه ځي په رښتیا یې سکار نشته منیر داسې لیونی دی چې په چا یې سکار نشته بدل د هر چا د جوسی رنگ دی او زما د رنگ پشان د شپې رنگ دی او زما د تور رنگ پسې ولې خان دی ظالمه تور خو د کعبې رنگ دی او حق حیران به وي فقیر په دروازه کې زمونږ نشته د زنځیر په دروازه کې حق حیران به وي فقیر په دروازه کې زمونږ نشته د زنځیر په دروازه کې مرګ حیرانه د غریب په کور کې پروتو ژوند غلام او د امیر په دروازه کې هم شراب دی خوله کې هم ترېنه توبې وباسي او داسې څوک نشته چې دا شیخ له میکدې وباسي احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي او دا بعضې خلک صرف دې لره جامې وباسي احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي دا بعضې خلک صرف دې لره جامې وباسي که چرې مړم نو دښمن زما په لاش خبر کړئ زما یاران اکثر په داسې وخت کې خپې وباسي که چرې مړم نو دښمن زما په لاش خبر کړئ زما یاران اکثر په داسې وخت کې خپې وباسي دلته کې هر سړی کافر دی او دوزخ ته به ځي دلته کې هر سړی ملا دی او فتوې وباسي او دغه غلام ابن غلام درمانه مه وي خودی کې څوک نشته چې خبره به د خولې وباسي او دوی ملګري فرمایش کړی دی صرف یو دوه بیته چې د دې جنګونو نه د تیر عمر حساب اخلمه ما سره کور کې یو ټوپک ته پې رباب اخلمه درمانه هغه یو تصویر ته مې نن ډېر وجړل هغه ولاړ چې یو او زه ستانه ګلاب اخلمه ډېره مننه ای سلګۍ روانه د لمبا اخلي او جاړي سلګۍ روانه د لمبا اخلي او جاړي پتلو کې پشا ګوري اجازه اخلي او جاړي دا څوک دی چې کټ له دومره ډېرې اوږې راغلې دا څوک دی چې کټ له دومره ډېرې اوږې راغلې دا څوک دی چې هر څوک یې جنازه اخلي او جاړي مننه د لاسو نه نکریزي د چړو په څوکو بیایي د لاسو نه نکریزي د چړو په څوکو بیایي د شونډو په سرونو مې نامه اخلي او جاړي او دا څوک دی او دا کم پله روان دی او دا ولې دا څوک دی او دا کم پله روان دی او دا ولې دانشه د هر چا نه بخانه اخلي او زه ملامته وم ګیلې وکړې هغې په خوب کې خدایه په ما باندې راواچوې پردې په خوب کې زه ملامته وم ګیلې وکړې هغې په خوب کې خدایه په ما باندې راواچوې پردې په خوب کې څوک خاپیرۍ راته په وره کې پنځیبونه شړنګوي څوک خاپیرۍ راته په وره کې پنځیبونه شړنګوي زما نه مه پاسه یریږمه بېبې په خوب کې څوک خاپیرۍ راته په وره کې پنځیبونه شړنګوي زما نه مه پاسه یریږمه بېبې په خوب کې آخري دور و بس 2 ورځې قیامت ته وي چې آخري دور و بس 2 ورځې قیامت ته وي چې چا مې د قبر نه ویستلې وي ښځې په خوب کې بمي چاودنه و لمبې خطې د ښار په منځ کې بمي چاودنه و لمبې خطې د ښار په منځ کې په اور پرتې وي د وړو بچو بستې په خوب کې بمي چاودنه و لمبې خطې د ښار په منځ کې په اور پرتې وي د وړو بچو بستې په خوب کې او ما په ماشوموالي دي زموږ نامې تړلې ولې په ماشوموالي دي زموږ نامې تړلې ولې تاله راغلی یم ګیله کوم دې په خوب کې چا مسلمان ورته د خپل زړه انتخاب ایښی دی د یو غریب په دروازه کې چا ګلاب ایښی دی عجیبه خلک دي په ژوند یې ورته نه پرېښودل نن مې بچي ته په کفن کې چا کتاب ایښی دی
پریوتی قبر سپین کفن لګي دم کړي اوبه ځان ته مې ذهن کې د ټول عمر حساب ایښی دی الله خبر دی چې په دې کې به ګناه وي که نه یو سړي ځان ته مسله باندې رباب ایښی دی الله خبر چې په دې کې به ګناه وي که نه یو سړي ځان ته مسله باندې رباب ایښی دی او د بل غزل څو شعرونه چې وجود نه کمیتاو د بېوسۍ نه راحتې صادق صاحب وجود نه کمیتاو د بېوسۍ نه راحتې زما په دې لاسونو به پولۍ نه راحتې وجود نه کمیتاو د بېوسۍ نه راحتې زما په دې لاسونو به پولۍ نه راحتې پښتونه تا خو دومره ډېر دردونه وزغملې دا ولې د قبر نه سلګۍ نه راحتې پښتونه تا خو دومره ډېر دردونه وزغملې دا ولې د قبر نه سلګۍ نه راحتې که ستا چېرته د ګل غوندې ځواني نه وي محبوبې نو ستاسو په دیوال به لولکۍ نه راحتې که ستا چېرته د ګل غوندې ځواني نه وي محبوبې نو ستاسو په دیوال به لولکۍ نه راحتې دا وګورئ هم هغه ښار کې امن و ملګرو کم ښار نه چې نارې د ازادۍ نه راحتې دا وګورئ هم هغه ښار کې امن و ملګرو کم ښار نه چې نارې د ازادۍ نه راحتې زمونږ په پښتنو کې که خواږه نه وي صاحبه زمونږ په وړو به ننکۍ نه راحتې زمونږ په پښتنو کې که خواږه نه وي صاحبه مننه زمونږ په پښتنو کې که خواږه نه وي صاحبه زمونږ په وړو به ننکۍ نه راحتې د خپل غریب قسمت نه مې عجیزه دا ګیله ده کباړ کې به مې هم د خپو څپلۍ نه راحتې